السلام علیکم، زه ایملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې ټول روغ اوسئ. د CSS د کلاس 440مه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به موږ تاسو زی انډیکس پراپرټي باندې خبرې کوو. نو زه مخکې ډېرې خبرې به نه کوو. کله چې موږ سره زی انډیکس پراپرټي راځي نو یوه خبره تاسو یاد ساتئ چې دا موږ سره پوزیشن پورې تړلې پراپرټي ده. که چېرته تاسې تېره ویډیو نه وي کتلې یا په پوزیشنینګ باندې نه پوهېږئ نو تاسو نشئ کولی د دغه پراپرټي څخه کار واخلئ او په دې باندې پوه شئ. نو کله هم چې تاسو دا استعمالوئ نو هلته موږ سره د پوزیشن چې کومه پراپرټي ده هغه کې چې کوم ویلیوز راځي ابسولوټ، ریلیټیو، سټیکي او فکس دا هغه پورې تړلي خبرې دي. نو په دې کې موږ څه کوو؟ مثال تاسو وګورئ دلته موږ سره څو دیفونه دي، A دی، B دی، C دی، D دی او دا موږ سره ما داسې یو منظم کړی. زه اوس غواړم چې دا A دیف دی سر ته راشي لکه داسې. نو دا موږ کولی شو د زی انډیکس په پراپرټي باندې ترسره کړو. او یا هم زه غواړم دا B دی سر ته راشي لکه دا غوندې نو دا هم موږ سره کېږي. او یا که زه غواړم دا دې راشي نو داسې هم موږ کولی شو. دا موږ څنګه کولی شو؟ له دې نه موږ څنګه کار اخیستلی شو؟ د هغه لپاره ځو ایډیټر ته او عملاً پرې کار کوو. نو لکه څنګه چې تاسو ګورئ یو ځل بیا هم زه خپل ایډیټر کې یم. دلته موږ سره د HTML بیسیک کوډ دی. د هغې نه علاوه موږ سره هیډ بخش کې سټایل په نوم باندې یو ټیګ دی چې دلته به موږ خپل CSS کوډ لیکو او باډي کې به موږ خپل HTML لیکو. نو د هر څه نه وړاندې زه راځم دف اخلم او دف ته چې کوم ID ده هغه زه ورته A ټاکم. دا به موږ سره A div وي او یا هم A شکل وي. دې نه به موږ هماغسې یو شکل جوړوو. د دې نه زه څو کاپیانې اخلم. یو موږ سره A شو، بل راځو دلته به موږ سره B شي، بل به C شي او بل به موږ سره D شي. اوس راځو د دې لپاره سټایل هم کوو. نو سټایل ټیګ ته راځو، ورته وایو چې موږ سره کوم div دي لومړی په دې ټولو دیفونو باندې کوو. نو دې ټولو دیفونو ته به زه ورکړم ویټ به دې ټولو ته زه ورکړم 1.5 سل پکسله او هیډ به ورله زه ورکړم 1.5 سل پکسله. سیو. له هغه نه وروسته راځو د هر یو ته کلر ورکوو او پوزیشن ورکوو. نو لومړی چې موږ سره کوم ID ده هغه موږ سره د A ده. راځو ورته وایو چې بیکګراوند کلر د دې د موږ سره ریډ وي او د دې چې کوم موږ سره پوزیشن دی پوزیشن به موږ بره دلته ټاکو ورله. نو دم دې دفتر راځم او د دې چې کوم پوزیشن دی هغه ورته ابسولوټ ټاکم. نو لومړی په دې ټولو دیفونو باندې موږ پوزیشن ولګوو ابسولوټ. هغه نه وروسته موږ ورته ویډ ورکړه 1.5 سل پکسله، بیا موږ له هیډ ورکړو هغه هم 1.5 سل پکسله. بیا راولو یوازې د A دفتر او دلته موږ ټول چې بیکګراوند کلر د موږ سره ریډ وي او لیفت طرف نه چې دی دا د موږ سره سل پکسله وي سپیس واخلي او ټاپ نه چې دی هغه د هم موږ سره سل پکسله سپیس واخلي. همدا زه کاپی کوم د نورو دیفونو ته هم تر څو موږ سره هغسې یو باکس جوړ شي. که زه دا تاسو ته وښیم ریلوډ کلیک کړم نو دا ګورئ موږ سره دغسې یو باکس دلته جوړ شو. د دو ترمنځ لیکل معنی دي کړي. دا به موږ سره A شي او دا به موږ سره B شي، دا به موږ سره C شي او دا به موږ سره D شي. نو لیکل هم شو باقاعده. اوس راځو د نور ته هم پوزیشنونه ټاکو. نو زه همدغه کاپی کوم. کاپی کول نه وروسته هلته دا پیسټ کوو. اوس راځو د دې چې کوم آیډیان دي هغه بدلوو. دا موږ سره B شوه او دلته د دې چې کوم کلر دی دا هم ورله بدلوو تر څو فرق یې وشي. لاندې راځو بل موږ سره C او د دې هم چې کوم کلر دی دا هم بدلوو. لاندې راځو بل موږ سره D ده او د دې هم چې کوم کلر دی هغه ورله بدلوو، بلیک ټاکو. د دو چې کوم پوزیشن دی هغه هم لږ تغییروو. دا موږ سره سلسلو، دا به 1.5 سل 1.5 سل کړو تر څو لږ فاصله ولري خپلو کې. دا به هم زه 1.5 سل کړم او را به شو دا بل به 200 کړو. 50 پکسله به د دوه ترمنځ فرق وي او دلته به راشو دا به 2.5 کړو او دا به هم زه 2.5 کړم. سیو. او چې کله راشو ریلوډ نو تاسو ګورئ موږ سره دغسې جوړ شو. اوس راځو زی انډیکس ته. زی انډیکس کې موږ سره ویلیوز یا به 1 وي او یا به هم -1 وي. له هغه نه بره هم ورکولی شو خو فی الحال موږ 1 او -1 باندې فوکس کوو. اوس که چېرته ماته څوک ووایي یا تاته څوک ووایي چې دغه سور دف چې دی دا موږ ته د ټولو نه د باسه پکار دی نو زه به راځم همدې A دف ته او دلته به ورته لیکم چې زی انډیکس. له هغه نه چې کوم ویلیو راځي هغه به 1 راځي. سیو. اوس چې کله راشم ریلوډ کلیک کړم نو تاسې ګورئ هغه موږ سره د ټولو نه سرته راغی. همدا ډول دا موږ سره B دی او دا موږ سره C دی. زه غواړم چې دا بل له ټولو نه سرته راشي نو زه راځم C ته او ورته وایم چې موږ سره د دې چې کوم انډیکس دی هغه دې موږ سره 1 شي. کله چې دا سیف کړم سیف کول نو راشم ریلوډ نو تاسې ګورئ دا موږ سره ټول نه
بر رااله. خو زه غواړم چې دا ا ته ماینس ویلیو ورکوم، نو دلته راځم ماینس ورته لیکم، کله چې د ماینس لیکم سیو کړم او راشم ریلوډ کلیک کړم، نو دا ګوره بیرته هو شاته لاړو. یعنی چې کله موږ ماینس ویلیو ورکو ماینس 1 هغه به شاته دی، او چې کله موږ 1 ویلیو ورکو هغه به موږ سره مخې ته راځي. زم چې دا بلیک دی موږ سره مخې ته راشي، نو دلته راځم او دې ته ورکوم چې زی انډکس او دې ته ویلیو ورکوم 1 سیو، او چې کله راشو ریلوډ نو تاسو ګورئ هغه موږ سره مخ ته راغی. موږ یو بل کار هم کولای شو، هغه دا چې کچېرته زه راشم دلته موږ سره ا دی، دې ته زه ویلیو ورکوم 1 سیو، نو دا به ټولو نه سر ته راشي. اوس راځم دویم چې کوم یو موږ سره دی دې ته زه ورکوم زی انډکس 2 سیو، نو ګوره ورته دا به د دې نه بر راشي. اوس زه غواړم چې دا بلو د دې نه بر راشي، نو زه راځم بلو ته او دې ته ورکوم چې ته تریشا سیف، او چې کله راشو ریلوډ نو دا ګوره د دې نه هم درې واړو نه بر رالی. اوس که غواړو چې بلیک ټول نه مخکې راشي نو زه کولی شم دلته څلور لیکم سیف، نو دا بیرته موږ سره د یو سیستم سره جوړ شي. نو دا موږ سره زی انډکس پراپرټي ده چې د پوزیشن سره موږ استعمالولی شو. کوم دف شاته وړو، کوم دف مخې ته راوړو، په کوم دف باندې کار کوو، نو موږ کولی شو له دې څخه کار واخلو. په دې هیله چې پر موضوع پوه شوي اوسئ. که بیا هم څه پوښتنه وي، څه غوښتنه وي، څه وړاندیز وي، تاسو کولی شئ ما له کمنټ پرېږدئ. تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم، ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.